مړه دغه ټاپوبه د خاورو سره یو ځای او قاضي هم قاضي حسین احمد او د پنجاب جنرالان راول هلته پې کېنه او په دې خاورې باندې ووایه چې دا د ما کمال او بیا ورپسې شروع کړه صاحب تراکټر یې موټر یې دا ټول یې راوړل بیا صاحب مسجد ته ړنګ کړه دستکه یې وباس دروازه کلکینه زلفۍ اقالین قالیچې که هلته موجودې وې که نوې غریب خلک وو هغه خو لا پرېږدل د ځمکه لاندې که یو نله اوسپنه هم تللې ده د اوبو د ځغلولو لپاره هغه هم وباسه پوهېږه او بیا یې په بنو او میرانشا کې خرڅه کړه چې هر یو د دغه پښتنو قومونو دپاره شمله دی عزت دی ننګ دی آبرو دی غیرت دی دی خو پښتون دی دی خو نرخ لري دی څلی لري دی دود لري دی رسم لري نن به د پاکستان وسله درسره دا ټول مسایل هله فصل کېږي د افغانستان مسله هم هله فصل کېږي دا تاسو ته صحیح یم دا به م هله فصل شي دا سلاوې به هم راټولې شي دا به بیا دې قومونو ته چې یو د یوې خوا څخه او د دې سیمې نه یې راغلی او یو بل د بلې خوا څخه راغلی او د دې سیمې نه یې او په دې ټاټوبې کې مې ترپکې ویلي دي او عزتونو او ننګونو او شرافتونو ته دې په سپکه سترګه کتلي دي او چې کله زموږ بیبیانې او زموږ خویندې میندې په دریاب تېرېږي او د دوی د غېږو څخه اولادونه د اوبو ته ولېږي او اوبه یې پسې وړي د دې پور څوکه دا کولی شي په پښتو کې دا راته ووایاست دوی قومونه کمایي کړل دوی خوست وګټلو که خوست د ابد دپاره له لاسه ورکړل تاس پښتانه یاست تاسو د ټولو خبرو پوهېږي ما ته ووایه چې دوی خوست کمایي کړی دی دا قومونه یې کمایي کړل د دې قومونو دښمني یې نن یې پرېږده سبا ته یې پرېږده لس کاله یې پرېږده سل کاله وروسته د دې دښمني پوسو پسې ادا کړه دوی که امریکه تللې ده په اوسکې که واقعا ځان ناکامه کړه Thank you.